او پروردگار و سره یو احسان بل موکو یو کتاب نازل که زبور تورات خو گدوت شوه نوی کتاب الله دی لرو لگه زبور او در حساب تلاوت کو او داس تلاوت بردر زبور کو که ناشنا تلاوت ز نبی علیہ السلام پر صحابو کی او صحابی دی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ دا غلی خشتا آواز دمر خشتا آوازو چکل ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ تلاوت کو رسول اللہ مبارک بو سرسر لقو اے ابو موسیٰ وی دا سی خشتا مزیدار آواز اللہ در کردی لکر داود علیہ السلام آواز چی سنگو گو پیغمبر علیہ السلام دا داود علیہ السلام دا آواز صفت کی لحن داودی اگر پشان خشتا آواز اللہ در کردی نو دا داود علیہ السلام آواز سنگا مزیدار و خشتاو چی کم زی بے تلاوت دا قرآن شریف کو نو غرون و بام بر سر زبور وی کان و بام بر سر زبور وی او مرغی برالی پا دی هوا که بے وزر والی او ولالی بوی او ساروی با تراجع مشاقی بام بر سر پاگا تلاوت کی مصروفو او چی زنگل تا بلال پا زنگل که بے دا زبور تلاوت کو دا زنگل دا اونو نبن دا زبور آواز وطا دیتا تلاوت وی من سا آواز دی من خلا اول آوازو نخراب دی خشتا ندی او که خشتا آوازن دا چینو پا منزه کتی او گلدو باتی زره ہوئی کلی آواز سر مزه دار آواز سر تلاوت دا قرآن شریف کوه لک کوه خوف کلی کوه یو پا تلاوتو که یو رکو تلاوتو که خشتا آواز سر او که مزه دار آواز سر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه کم وقت که پیغمبر تلاوت که پیغمبر دا قرآن شریف او پا خشتا آوازه که اللہ ولداس توجه ورکی جی دون توجه بلشید نورکی خکول اواز دا اللہ لوی نعمت دی اللہ دی زمان نصیب نو لب تلاوت خو پا خکول او خشتا آواز سر نو داود علیہ السلام چه با کم وقت که تلاوت دا زبور کو او زبور بیا کتاب جی بره زبور طول دا اللہ سنو صفت ته اگه که احکام نیش دا احکامات طول تورات تی تورات پا احکامو بی عمل کو زبور که طول دا اللہ سنو صفت نو که زبر زبور تلاوت شروع کنو مرغانو حیواناتو او سیب دی کانو دی بوتو دی با سر بنگار کو لکه یو سره تلاوت کئی کنا او اگه تلاوت چا لخوان ور کنا غم پڑک رو رو پت پت ور سر لگیه یا با شیرجان کلا نا توی کنا او چا لخوان ور کی ناغیم ور سر آغا کلی رو رو پا قلار قدیم کلا وی لکه وای لا سر کنا ناغا لان خوان شروع دی داخل اوالی شم دی منتا نوی نا تو نا با هر که آغا در دست خشت آواز اللہ ور کلو او اللہ ولا طاقت سنگ بر کلو نبی علیہ السلام پا قبل فرمائی حدیث کی رازی سمان غلط قصہ ندا وی نوکران تا بے حکم مکو چی دا زندہ تا اسرا تا بار کے نو چی غیب آغا اس باندے کتا چولا او زندے پہ برابر او نو دبا تورات دا زبور ختم کرو بیا دمر سات کے شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ چی دے آغا با پشپک گینٹے کی قرآن شریف ختم ہو شپک گینٹے نو سیبا ریندستان و دے لاقی علماء او قاریان وی دا چی تکی دیش شپک گینتے کی نبی علیہ السلام کو فرمائی دیو رضو نمخ کی با ختم نکے شپک گینتے کی سنگ ختم ہے اگر دا دیوی پا جامع مسجد کلان تا تول علماء و قاریان کینو لیلہ شکینو لیلہ ختمو ما کمی ختم کو منے کنینو منے شک مستاسو باسو دا دیوی پا جامع مسجد کی جناب تول قاریان و حافظان و علماء رالل چاہتا چا قرآن یادو ناغی یادو ناغی تا متوجی شو چاہتا یادنو ناغی قرآن شریف دان سر اللہ سکیونی ہو او دا مازیگر منس چوشنو دا شورو اکلل الحمدنے شورو کا الحمدللہ رب العالمین دا ما خان بانگی نو ویلی چا ورناس تے قرآن شریف پرس اگی وطوی او دا قرط دا اصول مطابق قاریان و علماء ورطناس تی اگی وطوی تے ویلی شدستا کرامت تے نور چاہتا دا اجازت نشت نو دا داود علیہ السلام خو پیغمبر دا خدا معجزہ وا معجزہ وی دی چې دا عقل نه بار کار به پی دا پیغمبر نه صادریږي نو چې غیب او ته په اس باندې کټ او زین برابر او دی به ته ختم تورات زبور به ختم کړي دی دا आवाज خشته وال عبادت به څنګه کو نو چې نبی علیہ السلام دا کوم عبادت صفتو کې ناغه د صفت قابل کنه نبی علیہ السلام فرمایي ویرا داود علیہ السلام مونږ ډیر مزه دا ډیر اعلی صحابه د الله رسول څنګه مونږ ویده شپه نیمه به خوب کو لومبه نیمه ایسا لکه شپک گینته شپک شو مثلا شپک گینته نو دری گینته خوب دو گینته با پاس دل عبادت بیو نو بیا اخیری گینته بیا خوب کو چه سار لپار دمش دری مئیسا با شپه عبادت او دا کور خواندانو بانده بی سنگه عبادت کو دا با وی زما دا عادت تیو دا می طریقه دا چه زما پا کور که دا سه و تیم نی که دل عبادت پا که نکی نو خلقو باندې نمبر یې خودی بچې ته به د سار نه د لسو بجو پورې د سبا نه عبادت کې بیا به ته نه کې دا بل به کوي
بیا بته نه کوي بی بی بکی بیا به هغه نه کوي لور بکی یعنی چوبیس گھنٹے سلیلش گھنٹے بلد پکور کے اللہ عبادت کے در چیزا ما پکور کے دا سے وقت تیر نشی جد اللہ عبادت پکی نکی اور روجہ بے سنگ روجہ نیولا نو گورا رسول اللہ مبارکی صفت کی نبی علیہ السلام فرمائی بہتر روجہ داود علیہ السلام روجہ دی یو رد بے روجہ و بل رد بے کوجہ انہا تپوسو کد اللہ رسولہ منگا سنگ تحجدو کو داود علیہ السلام طریقہ دا سے کرے او سیب روجہ سنگے ہو نیسو صحابی بوئی دخو دیری نویشم ویل داود علیہ السلام در روجونا بہتر روجی نوری نشتا یو رد روجہ و یو رس کو جا نو پیغمبری ملاو شوا بادشای ملاو شوا زبور ملاو شو خکل آواز ورطا ملاو شو عبادت بے کو او روز بے تقسیم کرے یو رز بے دا اللہ عبادت ویدہ میرا خدا دا دیکھے دا بلچا کار نشتا بادشای خدا میرا اللہ دا یو رز بے دا خپل بچو سرا وقت تیرا ہو ادا میں دما دا بچو تربیت تو کم بچی برابر کم دا بچو اخلاق تکشی ہو دا بچو سر چی سلی ناس تینو خوندن کئی او یو روز بے جناب دا رعیت تا پارا ورکول چی تاسو رازے چی دا چاسق اسم کاری رازی دی پا دا غرد بلا رکار کن تا بے تقسیم دو اللہ و سر یو احسان بلو کن دا زغر و دا جولو لو چلے و تو خون قرآن کے اللہ فرمائی و علن له الحدید اسپن نو اسپن کے سڑے لوار لواری کئی خپور کی ایک دی او سٹک ولا برابری او پلکون ولا برابری نا لوار نو کہ داس پلکون دی وئی اللہ و تا اسپن داس نرم کڑے وا چې پلاس پہ تاول را تاول کلا کا اسپن گوتو کی بینی ولا تاول به او چې سمره بین رے کول نه رے کی دبا نو زغر به جوړول زغر پتا سو پدی جیب گرو کی بکتلی وی دا اسپن کڑے جوړی کړی وی هغه په جنگ کې استعمالی ځان ته واچی چې تور پیسر نه کړي نہ زمانے کے لواری زغرے بے اگر درانیم بھی خلق بہت سارا گردے دیم میں شو دو بخا مزیدار اعلی زغرے جوڑو لی او مزیدار طریقے سارا نریت اس پناو نرمول بے اب خرسول دے دا پار بے دا کار کھو کہ زل بیت المال باندے بوجھ نشمو دا خپل لاس گٹا اخرم بیت المال مال بے نخورم دا خپل لاس پا گٹا بے خپل گزارا کولا لکا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جکل خلیفہ شو دبا کپڑا خرسولا نو تانو نے پوگو بازار کے روانو خدا من بخا کپڑا خرسو تجارت ایک ہو ابو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورغی مکہ نے بکر سکے ویدا کپڑا بازار کے خرسو ویدا مسلمانانو کار بسو کئی کتا دا کپڑے خرسے نو ویدا ما بچی بسو خوری ایدا نا خرسو ویدا دا من در بیت المال نا تنخواہ مقرر نو بیا کینا ودا بیت المال نا ولا تنخواہ مقرر پلا او سمر تنخواہ ولا مقرر پلا دونے مقرر کا چی دا ابو بکر و دا غید بچو پی ادنا گزارا کئی دا پوٹے گوندے نو حضرت داود علیہ السلام تا اللہ دا زغر و دا جوڑو لو چلو خواو قرآن کے اللہ ہوئی اس پنا میں ہوتا نرمکلا بغیر پلک و سٹک او دا اور نبا ہوتا اس پنا نرمے دلا او دا غیر نبا زغر جوڑو لو خرسو لو بے او دا خپل دان او دا بچو گزارا بے پاغی باندے کولا دا اللہ احسان کو اور اللہ احسان کئی بیا کنا تا اللہ تا زان نزدے کہ اللہ بدا سر احسان کئی اللہ بدا تا ارسا سان کی یو زل پکور کے ناستے رکے دار آلہ یار وئی ما غند عبادت دا بابا مخدز مکبل سوکو نکی خبر ٹکوا ٹکوا غلط نہ ہوا لکا پیغمبر دے دا پیغمبر پشان عبادت امتی نشی کولی او بیا منز و روجا او ٹول کور کی یو شان عبادت خو اللہ تر دا خبر خو خانشو بعض وقت کے یو خبر گناہ نی خو دا پیغمبر دا پیغمبر دا شان سر مناسب نی اللہ دے خدا دے سوئے رونو حدیث پاک کے راضی کہ عبادت کے نوزان تب نسبت نہ کہ جدہ زمان کمال دے چاہ تب نسبت کے اللہ تا اگر انسان چاہ غوی اللہ ما دل منزو کو ما دل روجونی ولا ما خو صدقہ ورکلا ما زکات ورکا ما حجو کو اللہ و تسوئی مالا تاسے کلی دی دخو مال ما در کرنو دکا تا صدقہ ورکلا کرن ما مال در کرنو دکا دے حجو کو تا پا کسی دی او کہ تمونس کے روجی نہیں سنو ما دل خکول اندامون در کردی سترگی می در کردی پوزا می در کردی و گونه می در کردی لاس پی می در کردی او عقل او دماغ می در کردی که تما لیوانی پیدا کردی و پلاس و پومی گفشل پیدا کردی و استاپلار بمونس کردی تا مونس کولی شو تا روجه دی ولی شو خود ما امداد او دا حقیقت دی رونو کنه دی دا خود اللہ امداد دی چی پا اندامون روغ پا عقل روغ نزا ما عبادت که نو تاوی چی ما عبادتو که ما اللہ پا دی خپه کی او چی کم انسان دا سی ہوئی یا اللہ ما خوی صدقہ نرکلی دا مال خو تارا کردی زما سمونز دے اے زر زر میں اوکا زما سرو جرا ما کا حجو کو خود تا مال لاکڑے دے دا خود زما کمال نرے اللہ و تسوی بندوی دار سے تا کردی ما خود تا کردی
لاس پہ تولا کول پیسے تارا واغشتے دا حج نیت کو تاو کو اے بند اللہ تا کری دی وہ رضا پاجزا اللہ خوشحال شو دا غبن پا معمولی لو یا بند اللہ خپکے گی اللہ چی خوشحال ہے پس بے خوشحال ہے پاجزا او چی خپکے نو کبر کوا پدی بخپکے گی نو داود علیہ السلام قبر نہ نکلے حقیقت خبر ہے اکڑا پیغمبر دے پیغمبر پشان عبادت بل سوک نہ سکولے اللہ تا خوخ نہ شو کم اروس چ دد عبادت و کور کی ولا ارد پہ عبادت پدا غواز بد فیصلہ کرے و دروازہ بے بند کرے و جرند بوا نہ قلا دروازہ او پاگے با پولیس ولاڑ دا زمانے چ کم پولیس یا فوجو یہ سوک بماتا نہ پرے دے اے سوک بن رہی بولے ما دا خلق دا پار جدا روز مقرر کرے دا او کور بی بیان تے بے تاس حالت عبادت کرے چ زما عبادت کے حس قسم خلل لا نشی او دے لگیا دے خپل عبادت کی دو کسا تو ور وڑے دے دو کسا ورے خصمان قرآن کے اللہ ہوئی سنگر پسے تصورا فی المحراب دے کے سنگر یہ مشو ور وڑے دے کہ ور وڑے دے داود علیہ السلام اس او جگر چے چاپا میں کی جگہ لو شورم کئی ایو بلتا ہوئی پا ما ظلم کے ابو لینا ظلم نکو شور جوڑ شو داود علیہ السلام پا مانزک کے ہوئی چے دا سوک رالل غلر آلل دا کوان دی تا پا کمر آلل دروازہ خو بند دا تا پا کمر آلل او دا شور دا سرے بس اگا منزا عرص مختصر کل پدیبا نپری خو دیتا ویر ورا سوکے او پا پریشانم شو چی گیر چا پیر دا قلان خو زمان پوچ پولیس والا دروازے بند دا پا کمر آلل او دا سو شورے جوڑ کر اگی ورطوی میں یرے گما داود علیہ السلام یرے گما منگا دو کسان ویو بلسلم جا گلگا تالم پیسلے رولے چی منگا پیسلے ہوگی پیسے لڑا لو کم را لے رستہ کا فوج پولیس نے پری خود پایا دیوال را بوڑی دی او خدا ہے پاک دا نسیم خلق دی پا دیوال را بوڑی دی وی سب پیسے لم را بوڑی دا ایو وطوی دا دیو کم سل گڑی چے لے دی زمان یو دا دی ما توی کلا یو مال را کجی زمان سل شی دا ظلم کئی کنگی نو ما دا ظلم کئی او اس رو را پا خبرہ کم زورا ورده ایما دو جی پا یو بتا سکے او دما کو یو کم سل دی دما شمیر بپی پورا شی او چه بار خلق و لزونو خلقم دادم راستا کئی او دا قیدم دا نصب زورا ورا دا دا دی خلق و خلق مر گیری بی دا غریب خبر ازو چاہتا ہو زورا ورا دا خبر ازو خلق تو چاہتا ہو اور مقام کی گوی ورکا ولا کنا خویو چه لیس پی سکے او چه بل چاہتا وردو دا پلان کی پیسے لکو اغامو یو کن دا خود اشتیا ہوئی یو چه لیس سپی کے ورے کدر تا لالا جو دا خود پیغمبر کمون دا پیسے لکو داود علیہ السلام پوئے شو کہ او دا خو انسانان ندی دا خو پرشتی دی پا دیوال دا پاس انسان کم دیار روڑی دیشی ما نا غلطی شوی دا ما وی چی دا ما پشان عبادت سوک نشی کولی اللہ دا دی پوئے کلم چی دا سم را ٹیم دیزایا شو بے کار دیزایا گوندی مصر در لران بازی مفسرین یو بلا خبر لکھے دا خواہ ٹک ندا اٹک ندا ویرہ دا یو کم سل بی بیانی وی بین دی وی او یو بل یو کس واغا سر یو وینزا وا نو داود علیہ السلام اگر تو چلا یو مال راکا نا اللہ والا دا پیسا لرو لے گلا نو اغیوی چلا یو چیلے چلا دا دل ورکا دا ظلم او دا خو زیادتی دا خو آغم زیادتی دا چلا آغا نا آغا یو وینزا گوار خدا خبر خطا دا خان دا ٹک نرا دا پیغمبر پشان که دا خبر گستاخی دا او نو پیغمبر دا تی پولیش وخر راکی عام و انام بس پوشو چلا خو اللہ پا مازمائشو که پا میں امتحانو که بلا وقت ملا یہ دا عبادت نظارشو دا خو کو زان لے عبادت کوم خدا اللہ توفیق دے کلا بات سین ورا کڑے نو ما زان لے عبادت کولی چھ پولیس بلما سو کے کولا فوج بلما سو کے کولا ما پقلا کی عبادت کو پرے وقت اللہ تپسجدا وے جلل دومرے و جلل دا سوی دمون یو کتاب دے جلالن شرح دا اگے لکھی لی وے کدا ٹوری دنیا اوخ کرا یو زے کے دا داؤد علیہ السلام اوخ کو تبو نہ رسی او چې داوود علیه السلام اور دې ټول انسانانو اوخ کرا یو ځای کې د آدم علیه السلام اوخ کو ته نه رسید دا سونه پټه خبره ده لیکن فورا الله ته سجدا پرې وته او په جلاو جلل به جلل به دومره او جلل چې د اوخ کو سیلابونه وته ده دین دا معلومه ګرونه چې په عبادت خپل غرور او کبر نه کې دا باندې کې دا ما کمال